السلام علیکم ګران مینوال زیم تاسو روښ تاسو قربان انور لیدل په پرواز ټی وی باندې د پروګرام شیرین او ډالیا سره حاضر ما په دې پروګرام کې به مون تاسو ملاقات د شاعرانو سره کو او د هغوی خولي خولي کلامونه په تاسو باندې بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتون کومن چې موږ هم ځای تراغلی یو دا کشمیر مسته دلته زمو سره یو مرګره میلاو شي دا شاعر مونږه په دد تعارف ساو سره وکړو دغه به تاسو نو کو او دغه خواغه خواغه شیرین او غزل به تاسو ته واورو راځي چې دغه تاسو کو دغه په باره کې سلام علیکم رو وعلیکم السلام بخیر علیه جی تاسو نو نوم حکیم سید منم او تر می تحلس او تر د تحلس ته دا کم د سیمه سره تعلق ساتي مونږ د سنگو کلی سره تعلق ساتي او سنگو کلی سره تعلق ساتي نو زمونږ د مینوالو ته بس شاعری وکي غزل یا بس مینوالو ته به دومره ووایم د نوي کال لمبۍ ورځ ده نو د نوي کال په باره کې به ورته یو څو شعرونه ووایم چې که د خوارانو پکې حال بدل شو که د خوارانو پکې حال بدل شو نو مونږ به یقین وکړو چې کال بدل شو مخکې نوکر اوس ملازم یادیږي مخکې نوکر اوس ملازم یادیږي جواب یې هغه دی خو سوال بدل شو او تر دای د نستۍ نه هېدی او تر دای د نستۍ نه هېدی چې دا آشنا په زمه حال بدل وا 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 او تر ګران مینوال لیکنه نو یو غزل به د وطنور مینو مننه به نو مینوالو ته به غزل وا ما خو د غزل نه مخکې به یو درې شعرونه ووایم چې حق حیران یم چې په سر سره نه حق حیران یم چې په سر سره نه ځي او چې په لار د ژوندانه را سره نه ځي او د خارونو خلک سرنګ روان کړم د خارونو خلک سرنګ روان کړم چې د غرونو پښتانه را سره نزی او ورته دانګم زپې ځان لو کومه ورته دانګم زپې ځان لو کومه خو د سوات د سینو برا سره نزی او بل غزل دی چې ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سیزلې نه وي ځان مې د عشق په سرو لمبو باندې سیزلې نه وي او افسوس افسوس دی چې مې تا ته یار ویلې نه وي اوس چې دی نوینم بې اور سوځېږم زه اوس چې دی نوینم بې اور سوځېږم زه او دې نه به دا ښه وه چې ما درته کتلی نه وې او ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه ستا دې نازونو اداګانو ته چې وګورمه زه دې تک تور وې خو جانانه چې ته ښکلی نه وې او خیر کا اغیار ورالال قسم ارمان تعالی کړو خیر کا اغیار ورالال قسم ارمان تعالی کړو خفه په دې شمسیارانو ښکلی نه وې او کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شم چې کله ناکله په خپل ژوند کې دومره تنګ شم چې وامه چې دې دنیا ته زاړو راغلی نه وې او زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سي زما په وړاندې چې زما د کتاب پاڼې سي ستا په نامه چې مې اوتره سي لیکلی نه وې او یو غزل به مسافر ورونو ته ډالۍ کړمه چې په ښار کې مو ژوند تېر کړ په سپرلو پسې ړاندو په ښار کې مو ژوند تېر کړ په سپرلو پسې ړاندو شو او د سرو ژبونو مخ ته په کتو پسې ړاندو او یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړي دي لوګي دي یو شور دی یو غوغا د هر خوا دوړي دي لوګي دي د زرکو د تندرو په نغمو پسې ړاندو شو او نیستۍ راله پنډونه د غمونو په سر کړي نستۍ راله پنډونه د غمونو په سر کړي اختر دي نه مو نشته خوشحالو پسې ړاندو شو او تراخه د نفرتونو مو د ستړي ژوند خوراک دی تراخه د نفرتونو مو د ستړي ژوند خوراک دی نهر د محبت یو په خوږو پسې ړاندو شو او خپل عکس چې په قسم د آینې په شانتي وي خپل عکس چې په قسم د آینې په شانتي وي نو بهیږي چې د سوات د سینو بو پسې ړاندو شو او ترستا غزل پښتنه ژبه کې راغې او ترستا غزل په پښتنه ژبه کې راغې تیره په بل هیواد یو په پښتو پسې ړاندې واو واو او ترخان او تر صاحب کو د خپل لومبي غزل څخه کړی یا یو انتره د ته یاد یو تاسو مونږ ته ویلې خپل مینوال ته مونږ ډېره مهرباني به مونږ نو انور علی نور غزل خو په دتا دومره ووایم چې زما وړندې غزل ما دا لیکلی وو چې په ټول وجود مې ستا د مینې اور لمبې وهلې په ټول وجود مې ستا د مینې اور لمبې وهلې او د خپلو اوښکو په دریاب کې مې غوټې وهلې او بېګا مې ټوله شپه ترې سترګه پټه کړې ده
بیگا می ټول شپ تر سترګ پټکړی نه دا او چستا یادونه می د زړه د کور تندې وخلی او زکه همونګ کامیابی منزل ته رسیدو زکه همونګ کامیابی منزل ته رسیدو بار قدم برا لخپل خلق پی وخلی او د دې وسینه می پشاور تکتلې نشو دے وسینہ می پشاور تکتلے نشو چی پا جڑا جڑا کے مور رات نارے وحلے او پاتیا سل روپے می خپل معصوم بچے خرس کرے پاتیا سل روپے می خپل معصوم بچے خرس کرے پردی اٹل کے پٹے بلے کپڑے وحلے او زکا ہمون دے جن پلا رکے او تر او تر زکا ہمون دے جن پلا رکے او تر او تر فو خپل لاس میں دے کس مکتے کرنے وحلے اگر دماغ ډیره ډیره مننه تاسو او ترخان او تر صاحب لومبی غزل انترا واوریدا او هیله لرم چې تاسو به ډیر زیات خوښ شوي وي ډیره ډیره مننه او تر صاحب الله مو خاده و باد لره الله